که چیرې یو سړی راولاړ سو دا خبره یې وکړله چې یاره دا ژره پرېښول دا د شیطان کار دی، ژره پرېښول دا د شیطان کار دی، او هر صوفي چې دی دا دروغجن دی، دا دروغ وایي. اوس علما فرمایي وای د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د سنتو ادنا سے ادنا سنت، ادنا سے ادنا سنتو توهین کول، اهانت کول، په حقارت ورته کتل، په کم نظر ورته کتل، انسان په دې خبر ډایرکټ د دین او د اسلام څخه خارجېږي وځي. هېڅ یوه ذره شک په دې کې نشته. ژره خریل دا ګناه ده، صحیح شو، ژره نه پرېښول دا ګناه ده. او که چیرې دا ژره ته مطلب په کم نظر ورته ګورې او دا وایه چې دا د شیطان کار دی، او دا وایه چې هر ژرې والا چې دی هغه خاینان دي، دا وایه چې ټول صوفیان چې دی هغه دروغزنان دي، دا وایه چې ورسه په جیل کې وګوره ټول صوفیان چې دی هغه بندیان دي، نو ستا په فکر دې ژرې په ده دا ګناه وکړه، دې ژرې په ده باندې غلا وکړه، دې ژرې په ده باندې مطلب دا ناجایزه وکړله. نو لہذا د الله د رسول و سنتو ته په کم نظر کتل، حقارت کول، د هغه توهین کول، دا چیز دی انسان له اسلام خارجي و کفر ته رسوي. علامه ابن حجر حیتمی دا ډېر لوی عالم تېر سوی دی، دی فرمایي عزیزانو دا ایمانونه چې الله موږ تاسو ته راکړي دي دا عاریتن دي، عاریتن. عاریتن دا معنا ده لکه چې په کورو کې کله د چا د لاس ریړۍ په کار سي، کله کلنګ په کار سي، کله بیلچه په کار سي، کله مطلب یو ټیبل په کار سي، پلانۍ شی په کار سو، د همسایګانو کرال ورکې وایي دا ستۍ پلانۍ شی راکړئ موږ به څه کار ځینې واخلو بېرته بیا در واستوو. لکه دا کلنګ و بیلچه و د لاس ریړۍ و ټیبل دا عاریتن د خپل کار دی ځینې واخیستی، که سهار و که غرمه و که ماښام و بېرته راواستوه، دغسې خبره ده. دا د ده نه دي دا شیان، دا ایمان زما و ستا ټیکن نه ده، دا چې د الله خوښه یې و هغه ته تر مرګه ورنصیب کوي، چې د الله نه یې خوښه و هغه ته کال ورنصیب کوي، چې د الله نه یې خوښه هغه ته ورځ ورنصیب کوي، چې د الله نه یې خوښه و هغه ته یو سیکنډ هم نه ورنصیب کوي. صحیح سلو ما او تا به دا نه وایي چې بس زه مسلمان، چې زه مسلمان سوم نو لهذا د کفر دروازه بنده ده، که ما هر څه کول زه به مسلمان پاته یم، دا خبره نه ده. قطعا د دې خبرې نه اجازه سته، نه الله رب العزت دغه ترتیب و ما او تا ته ایښی دی. کله به انسان کمزورې خبره وکړي انسان منافق کېږي. لکه یو سړی درواغ وایي، اوس مسلمان خو درواغ نه وایي، دا معلومه خبره، مسلمان درواغ نه وایي. نو که مسلمان درواغ وویل اوس دې ته ما او تا دروغجن ویلی سو که نه سو ویلی سو چې دا دروغجن دی، نو دغسې یو مسلمان دی لکه چې دی درواغ ویلی سي د هغه رقم کفر هم اختیارولی سي. بیا که چیرې علما فرمایي یو چا مطلب ژره پرېښه و تللی و په تبلیغ کې، له تبلیغه رالی بریتون یې خریلی و، نو بیا کور والا ورته دا څه منحوسه چهره دې جوړه کړې ده، دا څه منحوسه چهره دې جوړه کړې ده. اوس په دا خبره دا د چې چهره جوړه کړې ده دا د چا د محمد رسول الله سنت یې راژوندي کړې ده، په دې خو نه شک نشته. خریل یې ګناه ده او توهین د شي کول دا کفر ده، په دې کې یوازې ولمنځ نه کول دا ګناه ده. که یو سړی وایي زه ګر لمونځ نه منم په لمانځه یې پسخند وایي، لکه زموږ ته دا مجلسو کې نه یي یاره پښتانه نه دي، پښتانه داسې د ډمانو طبیعتونه دي لکه د لوط علیه السلام قومه الله تباه کړله. د لوط علیه السلام د قوم څه چلونه و هغه ټول د خدای په عظیم قدرت سره په دا پښتنو کې ژوندي دي. هېڅ یو داسې شی نشته چې د لوط علیه السلام په قومه کې و هغه تباه سلو او د محمد رسول الله په امت کې دا شی نشته، خاص کر په پښتنو کې کم شی نشته. یعنی هغه علیحده موضوع ده، بیا به بل وخت پر دې مجلس کوو. کم شی د پیغمبر علیه السلام په دا عظیم نبوت چې الله ورکړی د امتیان دي، خاص کر پښتانه راوخ هغه کومه ګناه ده چې نشته. موږ علیحده په ودو، په پکنیکو، په بانډارو کې په لمنځو پسخن نه وو،
چې سړی د مخه کو ها ها په زوره خانده ابل پسې پرې وي ابل لاړې سجدې له سجدې څخه ګر سلام وګرځي جنوزي به شاوخوا پټ ورته ګوري چې ته وده دی څه چم کوي دا چیز دا خبرې چیز دی دا ته به دې سړي پسخند وایې آیا که د الله رب العزت په دې عظیم ملاقات پسخند وایې دا به چا پسخند وایې په دغه سړي که ته پسخند وایې نو خو ټوله ورځ فارغه ده د جهان خبرې سته ولې دې پسخند نه ورباندې وایي چې راغلې د لمانځه وځئ ته ودرېدلې دا کله دا زموږ په پښتنو کې نشته چې یو سړی د روزه مات ټیم دی قراره ولاړ سلو بس پټ د ځان سره اذان شروع کړي یو سړی د اذان په انتظار دی هغه را ولاړ سي چشمه کې روزه مات وکړي روزه مات وکړي دی پر راوځي څه کوي هغه اذان او پر وخت خاندي او ما ګپه کوله ښه تا ګپه کوله ګپه دې پر اذان کوله که پر روزه ګپه دې پر اذان کوله که دې پر روزه مات کوله ګپه دې د الله په نامه کوله که دې د الله په حکم کوله دغه سړی چې روزه ماته کړ دا چی شو او ته خاندي دا څونه درنې خبرې نه دي دا زما ستا په معاشره کې نه دي ژوندی بیا به یو سړی څنګه د ایمان سره پاتېږي څنګه به یو سړی وایي چې زه خامخا مؤمن یم زه مسلمان یم تا خو هغه چمونه کړي دي چې هغه د لوط علیه صلات وسلام قوم یې کول تا هغه چمونه کړي دي چې هغه د مکې قریشو کول تا هغه چمونه کړي دي چې هغه د مکې مشرکانو کول هغه جهنمیان وو هغه کافران وو هغه مشرکان وو ته مسلمان هم یې مؤمن هم یې جنتي هم یې دا کله کېدلی شي دا ولې کېدلی شي زما استاد د ژوند سره دا خبرې تړلې که نه دي تړلې په لمانځه چې پښتانه څومره مسخرې کوي پنجابیان لمونځ نه کوي نه کوي خبره خلاصه ده لیکن ما او تا د لمانځه سره سره څومره مسخرې نه کوو مذاق نه کوو ګپ نه کوو په لمانځه کې بیا موږ څه چم نه کوو اتڼ نه کوو شروع په لمانځه کې موږ امام پر دا بله خوا نه راواړو کړي مې دی بیا څنګه ته مسلمان پاتېږي ولې پاتېږي پر چشمه پاتېږي انسان نو لهذا علما فرمایي که یوې زنانې خاوند یې تللی و تبلیغ کې تللی و جهاد لره تللی و یو خانقاله د یو پیر پر لاس یې بیعت کړی و د هغې خوا چې رالی بیا د څه کړي و ژر یې پرېښی و برېتونه یې خریلي و زنانې ورته ویل کوروالا یا هر چا ورته ویله څه منحوسه چهره دې پرېښې دا څه منحوسه مخ دې دی په دا خبره انسان کافر کېږي کافر کېږي که زنانې ورته وویلې نو دا زنانه په دې خبره کافره سوله او نکاح بالکل ولاړه ماته سوه او ختمه سوه نکاح ماته او ختمه سوله ډېر ملایان پر ما کله کله تقریر مقریر کوي ما وایي برېتونه خریې تا برېتونه وګوره خریل وګوره سبحان الله زه بیا ورته وایم زه هم برېتونه چې یو سړی د خپلې کور والا سره زوړ سي د یوه کیلو پیاز پسې ته راایستلی او تا لوی برېتونه پرېږدي بده خبره نه ده دومره برېتونه پرېږدم والله خو سل مزدوران هم وساتم ته د کور والا هغه یو مسخراچي وایي د کور والا پر لاس لوی سولې تا برېتو ته پر چش تا ورکړی دی بیا خو برېتونه ډېر دا برېتونه نه دي برېتونه دا دعوه ده دعوه یو سړی چې برېتور دا دعوه ده چې زه غیرتمن هم یم زه دسترخوان هم لرم زه ډېر شجاع هم یم زه ډېر دلاوره هم یم چې هلته سلنډر پټاو شوی نه بیا د دې غټو برېتو سره منډه وایي د هغه دا ښه دي چې ویې خرئ صحیح سلو د برېتو خپل ځای دی او که ځای نه و بیا نو مه ګایږه په کال د کشمیر ویډیو ګورې مسلمانانو د کافرانو جهاد هغه د امریکایانو طالبانو ویډیو یې کتلې دی په دې مجاهد سو دی غټ سړی سو د برېتو ته تا ورکړه یاره د تا والا معلوم دی ستا سره نه مسجد امام یې په 4,500 روپۍ هغه مشر مقتدی دی لکه د ښځې خاوند څونه درجه لري څو مرتبه لري څو احترام لري دغومره احترام 4,500 روپۍ تور کړی تا برېتو ته تا ورکړی برېتونه به نه سره یادوو که مې یادول بیا پر رښتیا میدان سره یادوو نو که چا ورته ویله دا څه منحوسه چهره دی دا څه منحوسه مخ دې نیولی دا په دا خبره صحیح کافر کېږي اوس څه کول پکار دی را روانه جمعه بیا پر دغه مجلس کوم تجدید د ایمان څه ته ویل کېږي تجدید د نکاح چې سړی کافر سو څنګه به مسلمان کېږي بیرته یو سړی کوروالا ورباندې طلاقه سو بیرته به نکاح څنګه تړي دا ټولې خبرې بیا هم درته کوم ضروري خبرې مې پاته دي خو بس کم سے کم دومره خو وسوله چې ما تا سره خبر یو چې یار په پلاني مجلس کې مې دا خبره تر خوله وتلې ده یا الله معافي غواړم خاص پر هغه خبره معافي غواړم چې لما سوې ده یا په پلاني مجلس کې ما دا پلاني غلطه خبره په مسخرو په ګپ په بانډار په پکنیک کې کړې ده هغه هم د کفر خبره ده اسلام چې لچا ځي
دا غږ نور باندې کوي چې زه درسه ولاړم دعاوې راته کوه. اسلام له انسان تللی او دی په خبر نه وي. اسلام له انسان تللی دی نه په خبر. بیا به یا په قبر کې په خبر سي یا به د حشرګاه په میدان کې یا پر پل صراط خبر سي یا به پر میزان خبر سي. نو هلته خبرتیا چې د هغه بیا پیدا نه کوي. خیر الله دې عزیزانو موږ ته وساتي. الله دې هر مسلمان وساتي چې داسې کلمه یې له خولې ووځي چې په هغه الله ناراضه کېږي، په هغه د الله رسول ناراضه کېږي، په هغه انسان د اسلام ووځي، هغه انسان و کفر ته رسوي. الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځوي. الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي. الله دې موږ ټولو ته ټول عالم انسانیت ته پر دغه تور ژوند ورکړي او پر دغه تور مرګ ورکړي چې مرې دا وایي لا اله الا الله محمد رسول الله.